درنو لیدونکو سلام له یک سخمو هر غړی خبر ته هر کلی کوم په ننګرهار ولایت کې د ماین چاودنې له امله درې ترکی وګړي وژل شوي او یو یې ټپي دی. د ترکی وګړو موټر باندې نن سهار 8 بجې د بهسود ولسوالۍ د کامی پله ته نږدې د سړک غاړې ماین چاودنه شوې. د ننګرهار امنیه قمندنۍ ویاند حضرت حسین مشرقوال ویل چې دغو ترکانو په خصوصي شرکت کې کار کوو. په همدې حال کې د ننګرهار روغتون چارواکو ویلي چې د پیښې دوه ټپیان چې ملکي خلک دي روغتون ته وربړل شوي. په ورته وخت کې په غزني ولایت کې د افغان او ائتلافي ځواکونو په عملیاتو کې درې ترهګر وژل شوي او څلور نور یې ټپیان دي. دغه عملیات چې پرون پیل شوي وو د تېرې شپې نیمایي پورې یې دوام کړی. د ملي اردو لومړی لوا د کومندو ځواکونو د رسنیو مسؤول جاوید سلیم وویل چې دغه عملیات د اندړو ولسوالۍ د علیزي په کلي کې ترسره شوي. نوموړي زیاته کړی چې په دغه پیښه کې ملکي خلکو افغان او ائتلافي ځواکونو ته زیان نه دی رسیدلی. د ملي دفاع وزارت د ملي اردو په عملیاتو کې د یو ویشتو ترهګرو د وژل کېدو خبره کړې. د دغه وزارت لخوا په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې دغه عملیات د تېرو څلېرویشتو ساعتونو په ترڅ کې د غزني او کندز ولایتونو اړوند سیمو کې شوې. خبرپاڼې زیاته کړې چې په دغه عملیاتو کې 12 شکمن هم نیول شوي. د خبرپاڼې له مخې په دغه عملیاتو کې 2 میله وسلې هم د ملي اردو ځواکونو لاسته ورغلي او لسګونه ماینونه کشف او شنډ شوي. ملي امنیت شورا د پاکستان لخوا د کونړ ولایت په ځینو برخو د بریدونو زیاتوالی په سختو ټکو غندلی او ویلي دي چې دغه کار موخه د ولسمشر زه دویم پړاو ټاکنو له ګډوډولو پرته بل څه نه دي. ملي امنیت شورا د بهرنیو چارو وزارت ته دنده سپارلې څو په دې اړه له ډیپلوماتیکو لارو د افغانستان حکومت اندېښنه د پاکستان حکومت ته واستوي. د ملي امنیت شورا په پرونۍ غونډه کې د دغو بریدونو په اړه د امریکا پر چوپتیا هم نیوکې شوي. پر تنباکو او دخانیاتو باندې د مالیې زیاتوالی د هغو لګښت کموي. د تنباکو د کنټرول قانون چې په دې وروستیو کې د ملي شورا لخوا تصویب شوی تر اوسه د توشیې لپاره ولسمشر ته نه دی استول شوی. ویل کېږي چې د دغه قانون له توشیې کولو سره به د تنباکو په مالیاتو کې 50% زیاتوالی راشي. افغانستان په 2001 کال کې د دخانیاتو منع نړیوال کنوانسیون لاسلیک کړ چې د هغې له مخې د تنباکو د کنټرول قانون طرحه د دغه وزارت لخوا جوړه او ملي شورا ته واستول شوه. ملي شورا هم د رایو په اکثریت سره دغه قانون تصویب کړ خو تر اوسه د توشۍ لپاره ولسمشر ته نه دی استول شوی. په دغه قانون کې په سرپټو ځایونو کې د سګرټ څکول پر ماشومانو د هغې پلورل او هم یې سوداګریز اعلانونه منع ګڼل شوي دي. تصویب ای قانون نه تنها برای اتبای افغانستان مخصوصا جوانان افغانستان در دراز مدت استفاده از سگریت کاهش میده، همچنان برای افراد دیگه که به صورت منفعل یا به صورت غیر فعال سگریت دود میکنن، سگریت تنفس میکنن، اضرار کاهش پیدا میکنه، بلکه مستقیما چنین قانون چنین مالیه عایدزا بوده و سبب عواید مالی بر حکومت افغانستان میشه. په همدې حال کې د روغتیا نړیوال سازمان د تنباکو د کارونې ډیریدل په ځانګړې توګه په وروسته پاتې هیوادونو کې د اندېښنې وړ بللي. نوې شمېرنې د دغې ښودنه کوي چې د زړه، سرطان او شکر په څیر غیر ساري ناروغۍ په افغانستان کې د ډیریدو په حال کې دي چې د دغه ډیروالي لامل د تنباکو کارول، ناسالمه تغذیه او د بدني فعالیت نشتون دی. د کابل خاریان هم د هر هغه ګام هرکلی کوي چې هیواد ته د دخانیاتو د راوړلو مخه نیسي. دګر کشمالای کې سګرټ قیمت است، چرا سګرټ کم خرچه میشن و اینجا فهمید سګرټ ارزان است. به این خاطر اگر مالیات زیاد شه و تک زیاد شه و فهمید سګرټ مردم سیاحت ایلا کنه. من حکومت نه داسه کو چې دا سګرټ دی بیخي بند شي. د عام روغتیا وزارت وایي چې د دغه قانون پلي کېدو له امله د دې ترڅنګ چې په ټولنه کې به د سګرټو څکول لږ شي هر کال به 1.6 میلیونه ډالر د هیواد په عایداتو کې ډیروالی راشي. د عام روغتیا وزارت د شمیرنو له مخې یوازې د هیواد په پلازمینه کې له 15 کلنۍ پورته 2.5 سلنه نارینه سګرټ کاروي.
وروسته خبر ده چې په نایجیریا کې په یو لوبغالي کې د ماین چاودنې له امله نږدې څلوېښت تنه وژل شوي او زیات شمېر نور ټپیان دي. د نایجیریا د امنیتي چارواکو په وینا چاودنه نن سهار په سیمه ییز وخت د دغه هیواد شمال ختیځ کې د فوټبال په یو لوبغالي کې شوې. د پیښې پړه تر اوسه چا پر غاړه نه ده اخیستې، خو امنیتي چارواکو د پیښې پړه د بوکو حرام پر ډلې وراچولې. رنولیدونکو دا خبرونه لمنتیا مو مننه.